بنیادي هم دا ټولنې چې کېږي هم دا به موږ ته دا مقرره کړي چې موږ یو بل سره کینو واقع خبرې وکړو چیرې وجوهات څه دي. یو خدا د جذباتي زمونږ اکثر پاکستان کې هم دا خبرې کېږي، افغانستان کې هم دا خبرې کېږي، چیرې بس د پښتون باندې چې دی د ټولې نړۍ نظر دی. انګریز هم غواړي چیرې دی جدا کړي، عیسوي هم غواړي، یهودي هم غواړي. یهود و هنود زموږ طرف ته یو مشهور ټرم دی، هغه کېږي. افغانستان ته راشي نو انګریز بادار دې طرف نه ایران لګیا دی دشمن دی، اخوا پنجاب لګیا دی دشمن دی، برکه تاجک ازبک خیر دغه جغرافیې نه زما دونه دغه نشته، هغه زمونږ دشمن دی. ما په خیال موږ له لږ ټایم ایستل پکار دی. زه د یو پښتون په حیث دا خبره کوم، د یو پاکستاني په حیث دا خبره کوم، چیرې لږ ځان ته هم وګورو که نه، چیرې ایرانی زما دشمن دی، واقعي زمونږ دشمن دی. پنجابي زما دشمن دی، واقعي زمونږ دشمن دی. کوم ناریټیوز کوم بیانیه خوا دې خوا چلیږي نو د هغې نه خو دا اندازه لګي چې یاره پنجابي زما دشمن دی. وسره بیا انګریز هم زما دشمن دی لږه خواشي. اجاز خان ډېره ښه خبره وکړه بیا پکې دا خوان آواز هم وشو چې عربي هم زما دشمن دی. لکه داسې څوک شته دی چې یاره نن زه د دې فورم نه ووایم چیرې زمونږ دوست هم شته خدای نه علاوه، او هغه هم ما په خیال بېوسۍ وجې نه بیا وایو که اخوان زمونږ دغه وشو نو دا کوم حالات چې دي نو الټیمیټ ریسپانسبلیټي بیا هغه مونږ چې وایو هغه بیا مونږ په خدای راړو، خو هغه ویلی نه شو کېدی چې د څه وجوهاتو په بنا باندې. ما په خیال زه به دا یو درخواست وکړم چې حالات بدل شوي دي. هغه انګریزی کې وایي چې ډېرې اوبه چې کوم دي هغه د پلونو د لاندې نه تېرې شوي دي، ډېرې چپې هم تېرې شوي دي. چې کومې تېرې شوي دي راځئ چې لږ اوس یو قدم خو مخکې والو که نه. پښتون ما دې ملګرو ته خبره کوله چې هغه ورځ ما یو انټرویو دپاره تیاري کوله نو ما یو ملګري ته ټلیفون وکړو، هغه ډېره ښه خبره وکړله چې یاره دا د نړۍ واحد قوم دی چې دی خپل صفت پخپله کوي او ډېر زیاتې کوي، لکه د حد سوا چې بس کینی د ده شاعر د دنیا بهترین شاعر، د ده سیاستدان د دنیا بهترین سیاستدان، د ده جرنیل د دنیا بهترین جرنیل، په تاریخ کې مې شکست نه دی خوړلی. خفګېږو نه حبیب الله صاحب ناست دی ځکه چې د تاریخ نه ډېر نیمه خبر خو هسې یو سویپینګ سټیټمنټ بعضې ټیم کې ورکوم. ما چې څومره کتلې د پښتون به یو وخت نه بعد د سره دا ډو ګټه نه ده کړې. ایون د رنجیت سنګ په حواله تاسو خبره وکړه، زم دا نه منم، تاسو هم نه منئ چې کابل ته راغلی، خو د تاریخ بعضې خلک وایي چې هغه دلته راغلی دی، دلته را رسېدلی دی. تاسو هم دا وایئ چې انګریز د 1919 بیا یو دغه هم شوی دی، انګریز نه دی راغلی، مونږ هم وایو چې نه دی راغلی، ځکه که دا مې ووینو زما پوزه، زما عزت، زما شمله. خو ګوره څه څیزونه دي که هغه مونږ ومنو د دنیا کې نور قومونه هم اوسي، او دا یوازې پښتون تقسیم نه دی. زه په یو مرکه کې ناست وم، د خبرې لږې ډېره شو، خیر لږ واقعات پکې ډسکس وم. دا خبره شیرپاو خان هم کوي، دا خبره اسفندیار خان هم کوي، مولانا فضل الرحمن هم کوي، که نور مشران زموږ هلته کوي، تقریبا دا خبره ټول هغوی په جارې کوي. نو یوه دویمه خبره چې مونږ اورو افغانستان پاکستان حوالې سره، ګوره تاریخي پس منظر چې بیا مونږ وګورو لږ وروستو لاړ شو نو دا لمبي ځل نه دی چې د پاکستان او د افغانستان تعلقات خراب دي. بدقسمتي ده دا زه څونه مرکو کې دلته کې ناست یم او هلته کې ناست یم، د پاکستان او د افغانستان د تعلقاتو تاریخ 9/11 2001 کې څه دی د دې نه شروع کېږي. مونږ چې خبره کوو نو د 21مې صدۍ دا خبره کوو. په 1947 چې 1940 د هغې نه پس واقعات بیا څه شوي دي، د پاکستان او افغانستان دولت چېرته هم د یو بل سره دوستانه نه دی پاتې شوی، او چې پاتې شوی دی که داود خان صاحب کوشش کړی دی، د کوشش نه پس چې واپس راغلی دی دلته کې هغه بیا شهید کړی شوی دی. که حافظ الامین صاحب چې ته ویانا کې یا کوم ځای کې هغې ردا کېږي که هغې ملو شوي کوشش یې کړی دی چې حالات سم شي، هغه وجلی شوی دی. دا یو تاریخي حقیقت دی چې چا هم که چېرې د احمد شاه مسعود صاحب او د طالبانو ترمنځ یا د دې ترمنځ دروغې کېږي، سبا بله ورځ له خبره کېږي، هر څه فاینل کېږي، دا کوم چې شاهدین دي هغوی خبره کوي. په د هغې نه هفته مخکې یا لس ورځې مخکې احمد شاه مسعود چې کوم دی د هغوی شهادت کېږي. نو داسې څیزونه دي، ټیک ته دی کې به د بهر خلکو هم لاس وي، خو موږ به هم څه حقیقتونه تسلیمو، او هغه تسلیمونه دی چې پښتون د دې نړۍ واحد قوم نه دی چې دا تقسیم دی، بلوچ هم تقسیم دی،
دا تاسو ترانه مې اوس اورېدله دا زما افغانستان دا دی د پښتون وطن دا دی د ایمک وطن دا دی د بلوچ وطن دا دی د تاجک وطن دا د هزاره وطن دا څو خو پکې ما چې زه پې پوه شم حالانکې دا ترانې اکثر په داسې دون کې ویلې شوي چېرې سړی پې صحیح هغه الفاظ نشي اخیستلی خو دا خبره دې ترانه کې دا شپږ اووه قومونه ما یاد کړه او ما په خیال دا شپږ اووه قومونه هم تقسیم دي تاجک هم تقسیم دي ازبک هم تقسیم دي ایمک هم تقسیم دي بلوچ هم تقسیم دي پښتون هم تقسیم دی پنجابي هم تقسیم دی سندي هم تقسیم دی که زما سره دی هلته کې نو اوس موږ نوی نسل چې زموږ شاته ناست دی آیا موږ دا غواړو چې موږ هغه جذباتي خبرې وکړو او دوی پې لاسونه وپړکوي که نه موږ څه ترخې خبرې م وکړو د دوی د مستقبل دپاره ملالۍ خور خبره وکړله د جونو تعلیم ډاکټر فوزیه هغې بیا خبره وکړله چې د دې نه دا مسله زمونږ هم ده او دا مسله یوازې د لوړګي نه ده هغې نمایندګي کې دغه اډیشنل سیکرټري ده د سند ګورنمنټ یعنې د صوبه سند د هغې نمایندګي کې دا مسله د سند هم ده دا مسله د پنجاب هم ده دا مسله زیاته د بلوچستان هم ده دا مسله بیا د خیبر پښتونخوا هم ده او دا مسله د افغانستان هم ده اوس دا غټه مسلې دي غربت زمونږ مسله ده جهالت زمونږ مسله ده بدامني زمونږ مسله ده خو د هغې باوجود مونږ هغه زوړ رباب زوړ ستار هغه خټک بابا چې وی ته هم ډنګ او زه هم ډنګ وم اوس خبره دا ده چې دا مونږ راغلي یو مونږ مخکې هم څو وارې راغلي یو اگر چې واپس لاړ شو ملالۍ خو ډېره صحیح خبره وکړله چې ته پېښور ته راشې ستا یو شان خبرې دي زه ننګرهار ته راشم زما بل شان خبرې دي زه کابل ته راشم لږ حقیقت نه خبر شم چې څه حالات دي اوس ته هم اسلام آباد ته راشه چې هلته کې هم خلک وره دا یوازې د پښتون او د پښتون خبره نه ده دا د پاکستانی او د افغاني خبره ده په دې چوکاټ کې به کوو مخکې به ځو که نه ځو او یا کاله وجنګېدو تاسو د وجې نه زم بدنام یم زما د وجې نه تم بدنام یو قدم به اخلو ما په خیال ام ساري که زه لږ د موضوع نه لږ ډېرې ته شوی م خو دا صرف د حسیني صاحب خبره وکړله ایوب الله صاحب خبره وکړله ملاله جویا صاحب خبره وکړله اعجاز خان هم خبرې وکړلې څه حقیقتونه دي چې هغه به مونږ منو ته به اسلام آباد ته راځې ما سره به پېښور کې نه کښېنې ما سره به په اسلام آباد کې کښېنې زه به راځمه د خوست ننګرهار هلمند کندهار نه به زه راوځم زه به تا سره د دې ملک په سیاسي دارالخلافه کابل کې خبرې کوم زه به یوازې پښتون سره نه کښېنم دا بدقسمتي ده نن مونږ ته ټول مخامخ ما په خیال زیاتره مونږ پښتانه راغوښتي دي ځکه چې ما هم ځان سره پنجابي سندي بلوچي نه دي راوستې د دې سینه به د دې هول نه به راوتل پکار دا یره ولې دلته کې تاجک نشته ازبک نشته ایمک نشته بلوچ نشته هزاره نشته پکار دي چې وي ولې زما په ډیلیګیشن کې سندي نشته پنجابي نشته ځکه وجوهات شته چې زموږ طرف ته علمزیب خان سره اکثر دا ګپ لګوم چې ستاسو طرف ته مې ما په خیال دا یو ډېره هغه موږ ته آیډیل موقع ده چې دا را روان نسل زموږ چې کوم دی صرف لاس پړکولو ته پاتې نشي صرف زه د ایمل خان وسیم زه د دریا خان زه د باچا خان او زه د خوشحال خان څلور نومونه دي نه په ساینس کې نوم لرم نه په سیاست کې نوم لرم نه په نظام کې نوم لرم نه په تعلیم کې نوم لرم په یو ځای کې خو صرف دغه څلور نومونه د نن ما په خیال د هغې هم د سلو کالو نه زیاتو شو احمدشاه بابا لکه د څلور پنځه نومونه دي دنیا چې خفه وي خو اټلیسټ د دې ملک د شهري په حیث د دې ملک قانون که ته دا کوې نو زما د قانون به ته قدر کوې شبرت ګل یو غلطي کړې وه حالانکه بیا هم د هغې سره څنګه چې اعجاز خان وي خلکو له راوتي وو مونږ هم راوتي وو ټول راوتي وو خو هغې د یو ملک شهریت په څه وي ورته دوکې سره اخیستی وو بیا هم هغې سره ډېر عزت وکړي چې وزارت داخله پورې هغوی ورپسې رالل چې یاره لکه مه کوئ خو د جج ما په خیال اعجاز خان وکیلان دي جج چې کار کوي هغه په چې کوم لږ صحیح ججي پکې کېږي حال بیا هم له سزا ورنه کړله هغې دغه کړله دغه شانتې نور کیسونه ډېر کیسونه دي د پولیسو مسله یوازې تا ته نه ده هغه ما ته هم ده شمس تاسو ډېرو کسانو اسلام آباد کې نه په ټول پاکستان کې کلونه تېر کړي دي او په هندوستان کې هغه نیو فاوند فرینډس ورته مونږ اکثر وایو دا خبره ملالۍ خو صحیح وکړله چې نن افغاني ته په پاکستان کې په بل نظر کتې شي څنګه ړمبې خو دا وجه صرف پاکستاني دلته کې بدنام و زه به رالم دا پنجابي دی دا عیسائی دی نن هم کېدی شي وایي خو نن چې ته راشې اسلام آباد ته ویدمار به پرې نه کوې چې څومره خو سره کوې دومره بد سره کوي کړه له ورکې چاړه به پې منډي
دا خبره ګوره دا حقیقتونه دي دا به منو په کار دي چې وی کو که زه نن تاسو ته نه کوم خوږې خوږې خبرې دي چې شمس سرور اسلام آباد ته راشه غټ غټ سړکونه دي مزید دي ګرځه پکې مارکیټونه دي یا ته ماته وایې چې دلته کې کابل ته راشه زما پښتون ورور او دلته کې خو نه دي دا څیزونه دا څیزونه نه دي نو راځئ چې دا خبرې وکړو کولاو کولاو وکړو په کلچر په دې به هم خبرې کوو سایډ کې به سره دا خبرې هم کوو چې یو بل مونږ ته پته ولګي تعریف په خپل نه کوو توره مو نه ده کړې دومره کیدای شي ډېر مخکې مو کړي خو دا نوي وختونه چې کوم دي په دې نوي وختونو کې زما د نړۍ په سیاست کې هیڅ کردار نشته دی او دا حقیقت دی زما شاعر لګیا دی زړې خبر کې شپېتو کالو مخکې ساري عزیز مانیروال صاحب بخښنه غواړم ډېره حبیب الله رفیع صاحب شفیقي صاحب وکړې الله محمد عمر خبره ده چې کېدای شي تر اوسه میډیا ته نه رسېدلې نن به یو تاریخي واقعیت په توګه وکړو خلک داسې فکر کوي چې یو کم لوستی یا کم سوا ده ولسي ملا هغه په سیاست نه پوهېږي یا به پیدا یا نه د تاریخ په قضاوت کې خو دا خبره نن د حسن خان د خبرو په ارتباط باندې ضرور ده چې ویې کړو کله چې طالبانو د امریکې ترمنځ جنجال نو د پاکستان کورنۍ چارو وزیر راغی مشر ملا ته یې وویل چې ته دا سړی ورکه تازه غټ جنجال د ستا حکومت له منځه ځي نو هغه ورته وویل چې داسې کار به وکړو چې د حکومتونو افغانستان کې ډېر تلي راغلي زه به تاریخ څو ساتمه ته حکومت وساته تا ته زما توصیه ده د پاکستان ته چې پاکستان ملت نه دی حکومت دی دا پاکستان چې ده دا حکومت ساتي دا پاکستان په نوم چې کومه جغرافیه جوړه سوې دا حکومت ساتي ملت یې نه ساتي نو که ستا حکومت له منځ لاړ پاکستان ټوټې دی ختم دی خو که زما حکومت له منځ لاړ ملت مې شته حکومت به بیا جوړ کړي موږ نه مخکې مړنګ شي بیا به مړنګ شي زه تاریخ نه خرابوم نو وایي زه به تاریخ وساتم ته حکومت وساته زموږ او ستاسې ګټه په دغې کې او هغه تاریخ واقعیت چې و یا حقیقت هغه په واقعیت بدل شو هغه مسله تېره شوله حسن خان یو ډېر جالبې خبرې ته اشاره وکړه چې موږ زاړه ستایو دا رښتیا هم زموږ دپاره په ځینو برخو کې باید تجدد او ترقي چې د وخت ضرورت ده د وخت تقاضا ده د کمپیوټر عصر دی دا باید موږ هرې نوې پدیدې ته ښه راغلاست ویو ځان عیار کړو دنیا سره په زړو خبرو باندې زړو مفکورو باندې شخوند وهل دا هم تر اخره پورې تداوم نه پیدا کوي ملت هم په ډېره ګټه نه پرېوځي مګر د تېر تاریخ حافظه لاسه ورکول دا هم یو غټ د حال او راتلونکي لپاره یو غټ سردردی دی توغندي ډېر زر جوړېږي سړي نه جوړېږي پاکستان توغندي جوړ کړه سړي نه لاړل نوم یې پې زموږ د سړی کېښوده اوس موږ په داسې مرحله کې یو چې افغانستان چې د سړي لري پاکستان چې توغندي لري توغندي په یوه ثانیه کې اخیستل کېږي او جوړېږي یا له منځه ځي روس اټوم بم لره اټوم بم یې په لاس کې پاتې شوروي په 1514 ټوټو باندې بدل شو پاکستان هم اټوم بم لري مګر شاته ملت ولاړ نه دی موږ د حسن خان ډېر پوهېږي چې پاکستان ملت نه دی پاکستان یو مذهبي نوم دی یعنی چې د بل چا څخه یې پاکوي افغان د افغانستان تر شا افغان ولاړ دی د پاکستان تر شا کوم قوم ولاړ دی دا پاکستاني جغرافیه چې دا موږ زړه کې پرېږدو چې ټولو سره جوړ نه دي افغانستان کې هم داسې ضعیفه پښتانه شته ده ضعیفه پښتانه شته چې د پښتنو خلاف هم دي په دې حکومت کې هم شته حکومت د بهر هم شته تنظیمونو کې هم شته دا موږ د عام ملت برخه نه ګڼو نو په دې خاطر ته وایو چې یو ډېر ورته ورخطاینه هم پکار نه 100 کاله مزل ملت ته هېڅ شی نه ده 100 کاله هانګ 100 کاله د چین نه جدا و مګر چین یو نظامي اقتصادي قوت شو کله چې د هانګ گورنر د هانګ نه خدای پاماني اخیستله نو په ژړا شو وایي زما دپاره دا ډېر شرم ده چې زما د حاکمیت په وخت کې هانګ بېرته د چین برخه شو نو چین ورته څلېرو ساعتو کې وویلې چې که په منطق اصلاح کېږي په منطق او نزور خو درپسې ده 4 ساعتو کې هانګ خوشي دا د نظامی تدبیر او د اقتصادي تدبیر خبره وه البته پښتانه د کوزې پښتونخوا او د برې پښتونخوا د لوی افغانستان جوړولو په مسله کې په دغه موقعیت کې نه دي جرمني غربي جرمني او شرقي جرمني په اقتصادي قوه سره ملګري شول په سیاسي تدبیر او اقتصادي قوه سره ملګري شول نور کریمیا
د روس برخه په دویمه نړیواله جګړه کې یوکرین ته ورکړې وه. کله چې مناسبات خراب شول نظامي قوت یې استعمال کړ، زور هم ورسره و، طاقت هم ورسره و، تدبیر هم ورسره و. ټوله دنیا یو خواته روس باندې زور ونه رسېده. موږ د لر او بر افغانستان د یو کولو لپاره هم دوه تدبیرونه موږ ته پکار دي. هم تدبیر او تعقل پکار ده چې تدریجي رشد به کوو، اقتصاد، تعلیم، تربیه، دا ټول شیان باید دنیا سره برابرولو. پاکستان نه باید ځان مخې ته کوو. هغه صورت کې موږ کولی شو چې بیا د پښتونستان دایره راپورته کړو یا لر پښتانه ځان اسوده وګڼي چې برو پښتنو سره یوځای شي. که په دغه حالت کې چې دا د نظامي تدبیر برخه ده. څو ورځې مخکې یو غټ ژورنالیست راغلی او غالبا چې یو سفارتي کړۍ سره به یې ملا سوم، دا د پښتونستان په مسلې باندې همدغه فورم دې ته ورته مسلو باندې بحث کوو. ما ته یې ویلې چې تاسې لوی افغانستان چیغې وهئ، کم تدبیر، کم قوت، کم طاقت هېڅ هم نشته. د خلکو چې ډوډۍ نه لري، تاسې دغه چیغې احساساتي چیغې چې حسن خان ورته اشاره وکړه عین تقریبا په دې فورمول باندې هغه هم روان و. ما ورته دې کې شک نشته چې موږ هغه مسله چې ده موږ پاکستان په اقتصادي لحاظ باندې تقریبا 40 کاله شاته پاتې، هغه به ورو موږ په تدبیر باندې مګر قواله چاته نه ورکوو. دا ډیورنډ کرښه چې هر وخت موږ نه غواړي چې راسره ویې منه ویې منه، خو که زما نه وي نو ولې ما نه غواړي، په ما یې ولې امضا کوي بار بار. خو د ده نو د ده ورپاتې ده. خو دا چې معنا زه د قضیې یو اړخ یم، یو کوکي اړخ یم، ځکه یې په ما باندې په نړیواله کچه، په کورنۍ کچه فشارونه دي او د سرونو ټولول دي، ځکه یې ما نه غواړي. مګر دا قواله نه ورکوم. هر کله چې مې زور برابر شو بیا به سره حساب کوو. لکه یمنونه سره یوځای شول، نن سبا کوریا، شمالي کوریا نظامي طاقت ده، جنوبي کوریا اقتصادي طاقت ده. جنوبي کوریا د شمالي کوریا ترمنځ د ژوند ډېر زیات واټن دی، خو که نن امریکایان په جنوبي کوریا کې نه وي، شمالي کوریا په یو ورځ کې نیسي. یو ملت دی، ملت ترمنځ یې اختلاف نشي، د حکومتونو ترمنځ یې اختلاف. نو دویمه مسله مې هغه ته ټوکه کوله، مالې زموږ یو بای چانس ته منتظر یو، چانس. وایي څنګه چانس؟ مالې د ملتونو په تاریخ کې چانس هم راځي. دغه شماټ اولاد چې ژوندی ده، که دا طالبان دغه د امریکې پېښه نه وای شوې، دا د عمر د ابد لپاره له منځه تللی. یو چانس ته منتظر شو چې طالبان او د امریکې ترمنځ جنجال راغی، دی پکې بېرته راژوندي شول. نو مالې موږ دغسې یو چانس ته منتظر یو. څنګه چانس ته؟ مالې پاکستان اټومي طاقت دی، دا اټومي طاقت د دنیا نشي زغملی. نه هند زغملی شي، نه امریکا زغملی شي، نه چین زغملی شي. دې ټول غله دي، ټوله دنیا ورته دې ته منتظره ده. دې اټومي طاقت باندې به پاکستان دنیا سره ټکر کوي. زه به دلته حکومت ولرم، مسخت که ښه که خراب وي، قوي که ضعیف وي، خو دونه قوت ولرم چې د ټکه پورې منډه واخلم. کله چې دا دنیا سره ونښته، زه تر ټکه پورې بیرغ ټک وهمه، بیا دی خو نشته، نو د دنیا شاوړم. او مالې دا د بای چانس مسله ده. دا کېدای شي د ملتونو په تاریخ کې په سلو کې 1% پېښه شي، مګر د 1% هم زه منتظر یم. مثال د روس ده، واړه واړه جمهوریتونه جوړ شوي، خپل تشکیلات جوړ کړي وو. کله چې روس شوروي اتحاد ړنګ شو، هر چا خپل بیرغ پورته کړ. دغه پخواني کمونستان په ملي خلکو بدل شو، اوس ټول هغه ملي عکسونه کوي. نو مخکې مګر لکه چې ښکته ضعیف النفس پښتانه دي او بر ضعیف النفس پښتانه دي، سیاست د پنجابي او دلته زموږ د نورو خلکو هغه کوي تسلیم دي ورته. دغسې په روسیې کې امام علي رحمانوف، کریموف، اسلام کریموف، دا ټول د روسانو دومره غلامانو چې تصور نه کېده. مګر کله چې شوروي ختم شو، د خپل بیرغ پورته کړ. نو زه وایم چې هغه کسان چې لږ زړه کې ویره احساس ده، دا چې افغانستان قوي شي، مشکل حلیږي. او کله چې پاکستان اټومي طاقت نه وي، دنیا سره جګړه وي، بیا تاسو سره مقابله څوک کوي؟ د ښکته پښتونخوا سړی به راځي، په امو به بیرغ ودروي، موږ به پاټک ودرو، یو لوی افغانستان به جوړېږي. او دا کېدای شي اوس خلکو ته یو تخیل ښکاره شي، خو دا تخیل ده چې وروسته تعقل باندې بدلېږي، تعقل به وروسته په واقعیت بدلېږي. دا اوس فکشنونه د غرب کې د هغسې جوړوي، فلمونه جوړوي، دا په تخیل باندې اول واستواري. تخیل آخره کې په واقعیت بدل کی. توغندۍ مې وخت تخیل، الوتکه مې وخت تخیل، مګر په واقعیت بدل شو. ورته ورخطا کېږي. نو موږ یو قسم خوړلی، ځکه زه راجګ شولم چې بیا حسن خان زموږ دوست دی چې بیا ونه وایي چې زما خبرې بدرګه نه کوي. زه په زړه کې یم، ضمیر کې موږ ټول پاک یو. ضمیر کې چې هغه ډېر ضعیفه سړی وي، ضمیر کې پاک یو موږ. مګر د دنیا مشکلات شته دي، دلته پاسپورټ زموږ هم مشکلات دي. وړکیا څوکۍ کې د غاګ ورک شو، وړکیا څوکۍ کې د غاګ ورک شو، ګمان مې کېږي چې کرور کړې ماینه. نو دا فورم چې دا خو ولسي راشه درشه ده.
دې ته به دوام ورکوو دې کې به ترخې خبرې هم کېږي خوږې خبرې به هم کېږي او چې ترخې ونه کوي خوږې هم سړي باندې خوږې نه لګېږي او دا خبره مونږ ته یې چې ډېر احساساتي شعورونه به ورنه کړو مګر کله کله چې احساساتي شعور ورکوو احساس بده خبره نه خو احساس راکېده چې احساساتي کېږم چې نه څنګه به احساساتي شم نو او احساساتي او د غیر احساساتي د غټ چارواکي ما ته ډېر احساساتي خبرې کوي ډېر هغه احساسات ډېر ګرم دي ما زه تا نه دا ګیله نه کوم چې ته بې احساسه احساساتي کېږي نه ته ما نه دا ګیله کوې چې احساس یې زیات دی ولې ډېر تېز غږېږي نو په دې خاطر یو ملت واحد ملت په دنیا کې داسې څوک نه داسې ملت نشته د عربو چې موږ ګورو چې سل په سلو کې یوه ژبه ولري یو دین ولري یو مذهب ولري پښتانه دا درې خصوصیات لري چې نور په دنیا نورو قومونو کې نشته البته اقتصادي فقر لري چې هغه باچا خان هم درک کړی موږ نور ټول درک کړی کله چې اقتصادي دا ډاکټر صاحب اشرف غني سره زموږ یو ملاقات موږ ته ویل چې اول باید پښتانه پیسهداره کې چې بیا سخاوت وکړي سړی چې پیسهدار نه شي چې سخاوت به وکړي دا اوس یار شاته لاس نیسي خو د غربت نه ښه کله چې دا غربت ختم کړو بې تعلیمي ختمه شي کمسیوادي له منځه لاړه شي بیا ټول شیان په دې اوسني اثر کې هم چا نه کم نه وي اوسني اثر کې مې دنیا په د نفوسو په تناسب چې ته وګورې دغه یو بله خبره چې مې اوس بیا را یاده شوله ګوره داسې قوي ملت ده دلته 1.5 میلیون کسانو سرونه تولي شول چا د افغانستان زه شوار ورنه کړ پاکستان کې زه خپله پېښور کې زه پېښور ته پاکستان نه یم هلته چې استاد هم ناسته چې موږ اوسېدلو جوړو قاطي راغله میلونه یوړو خالي شول ټول ولې مرګ په پاکستان مرګ په پاکستان شوار وګورئ پاکستان نه غواړو دلته ګوره څونه سرونه تولي چې چا د افغانستان زه خبره ونه کړه دلته یو مستحکم ملت موجود ده دا ملت خیر ده غریب دی فقیر دی مګر یو سړي یو میلمه په خاطر باندې ټوله پاچاهي لاسه ورکړه بل سړي دغسې د حکومت په استازۍ د اوبو بوتل یې امریکایي جنرال ته خلاصو او ولې چې هغه د تحقیق کې ستړی نه شي ملا عبدالسلام زیم نه شي تحقیق کوو زموږ تفاوت دغه نه ډېر تفاوت شته په انسان کې د معنا په لحاظ واړه مشغول نظام جهان جوړوي اوس هم د اماده چې مطرح دي په کرکټ کې د څوک مطرح ده څوک مطرح ده په کرکټ کې د اټوم بم باندې څوک مشهور ده په دنیا کې چې دلته سیم دي دنیا په سطح څوک دي په 8,000 ډالرو باندې عمل کاسي خلکو خرڅ کړ مګر دلته خلکو په سرونو باندې نامونه ایښودل شوي څوک یې نه خرڅوي چاته څوک دا راز نه وایي دا چې پرتله کړو دا چې څوک کمپیوټر کې مخکې ده که څوک د ټولو خلکو IQ محاسبه که یو پښتون او د یو بل چا سره په یو سم کې کېنه او په اول ټولګي کې بیا 12 ټولګي کې ته امتحان واخله نو ما باندې چې بمونه ورېږي تا باندې ارامي خو ته به خود په کمپیوټر کې مانه مخې ته کېږي مګر سړیتوب کې خو نشي مخې ته کېدلی سړیتوب مسله بیا ځان ته ده نو ډېره بخښنه غواړم خبرې ډېرې دي کوم یو به زه زر کوو دا ښکته نه دلته موږ خپله داخل کې زموږ ډېر زړه پړسېدلی دی زموږ له حاله که خبر شئ نو تاسې به شکر وباسئ چې موږ تاسې ډېر خاص دی اوس هم هماغه د پنجابي تر اسارت لاندې هم چې هستئ ډېر ازادي لرئ دلته هم ډېر مشکلات شته خو هغه به بیا خپل مسکینو خصوصي به مطرح کوو دا زموږ په نامه چې ناشي دا زموږ نه دي دا تاسو سره مسکین دا زموږ نه دي که دا دونه غلي محافظه کاري چاپلوسي غوړمالي چې دا یو بل مرض په پښتنو کې چې حاکم دې ستا نه وي نو خبرې ډېرې چا به ښه په چا به بده لګي ما د اختیا کیسه پوره وکړله ډېره مننه کوم